أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زيم دكتور محمد رشاد خان مهمن يوزل به نن دې مرګرو یو انټرکشن شان کوسټینو کو د مادة مرګری دی پروفیسورانم دی سټوډنټانم دی و چې سر جی موږ د اسټابلیشمنت معشومان ردوي شو تر دې ساته پوري موږ د اسټابلیشمنت د نوم اورو کم سیاسي خلک کم چراشین تاسو به دا غوړینه د اسټابلیشمنت نوم اوري لکه تاسو چې کم وزیر اعظم زګور کم موجوده ګورنمنت کې ګورین سیاسي خلک ګورین عام خلک ګورین داوی په خلبه نه دي د اسټابلیشمنت نومي زنن په صادال پاجو کې دغه چې په اسټابلیشمنت د هېستوري باندې موږ خبریکو د دې پځاب باندې کو د دې په کارنامو باندې کو د دې په میرټ څو لمرټ باندې خبرې کنو دا نخت ميدان کو خبري دي خو دا ما شارت مقصد دا دي چې تاسو هم او عام اوام هم په دې استیبلشمنت باندې پوهې شي یعنی موږ عام دلکی بز زده یو موږ د دفتر په لحاظ سبو یو کوم ادارې ته چلاړ شي ځ عام خلکو ته موږ چې تاسو چرته په یو ادارې کې کاری ال تاسو د پروموشن کاری ال تاسو د اپاینمنت کاری ال تاسو د نوکرۍ کاری ال تاسو د کیریر کاری ال تاسو د ترقې کاری ال تاسو کاري نو چې ته وې ادارې ته ورشت تا به استابليشمنټ ورشه نو د دې نه پته لګې چې دا استابليشمنټ ډېر یو پاورفول سیس دې دا ډېر یو امپارتن سیس دې خو په پاکستان کې دله ته چي د دې رقم کنسپټ دې استابليشمنټ نو مونږ چې د استابليشمنټ نو وورو نو یې ریګو اوس په زړه شارت ویم چې د استابليشمنټ س دې دا تاسو په آسان نه جو به کې پوه شو کیږي د ټیل کوم دابې ډېر کمپلیکیټډ سیزون لري خو په آسان آسانل پاز کې به زده ویم چې د استابليشمنټ س دې دا به یو لګشن هېستري دې د لکم کله چې برتانیې دې ځنه لاړې مخکم دا ما ویلو کله چې وسړی د یو ځای نزینو التخپل دوستان پرې دي مثلا زپه د کلاس کې مدلته ولاړ مزه چې د دې کلاس نزروم زبا کوشش کوم چې دلته ز خپل دوست پرې دم خپل مرګره پرنسس بیر اعظم چې زلا غسه ملاويغه ما غزه ما خبره مني از ما کار کې څنګه چې برتانیې د دې نه تل ته د خپل یاران دوستان پرې خوستل کوم چې هغه ته تا ګرانو تاریخ متون یې کول هغه دلته پرې خودل وس هغه خلک چې دلته پرې خوستل نو دا خلکو د چلولو د پاره په د دې ریسورسس باندې د قبضې ساتلو د پاره دا, دا, پا دا, دا, دا غو بیم داخله دا چې موږ او یو جوړی بدل تراز او دا خاله سیمنه چې موږ دومره دغه شن به وقبطو به د کډاسه چکو نو به به خو د مکه دلت راشي داخله کې پرې خو به د دې ملک نظام چې ولودو د پاره دلته یو سچې دونم پرې خو د کم دی وغه وسم راج دی اوس استابلیشمنت سای ترادم چې استابلیشمنت سبلا ده چې موږ خلق ته دومره یریغو د سیاسي خلک هم تیارې جام خلک هم تیارېږي چې تاسو په لیک په یقم نو برتانیه چې کم دا غي چې د دې ځنه لړل دغه خلک پرې خو به د دې نظام د چلولو د پاره چې هغه زمون پتاب چلیږي نو سچ لري وکم موږ ته برلټی ارایل بیروکراسی پر خوښته د بریډ استراید بیروکراسی کم سریو سرکاري ملازمن عدالت او نظام جوړ کو چې دا به سرکاري ملازمن کم مثلا د 1922 پورې هغه ته پاکستان کی بی پی ایس وای من یعنی بیسیک پی اس کید دا 192 سکیل لپاره دا خدکی او یو نظامي ور جوړ کړي د دې به دومره تعدیمی د دې به دومره جاب ډیسکریپشن جاب سپیسیفیکیشن وای دا په دې طریقه مې نوکر کیږي د دې به دومره تنخواه په دومره ټایم کې به داري تر کیږي د دې به دومره پینشني د شی یو نظام پرې خوستاږي ته مونږ به ریاق رسو وایو دا که اوس مونږ وای دا بیروکراسي ان شاء الله په دې باندې به بخبر وک یو یو استیبلشمنت او یو بیروکراسي دا بیروکراسي په کا सिलेक्शन ایکسپیرینس خو مونږ په استیبلشمنت خبرې کوو او بیروکراسي باندې شالله دزیز به خبر وک نو یو دغه نظام منګه پرې خدو دا و چې کم پاکستان کې من سرکاري ملازمین اينو دا ته بیروکراسي وای بیروکراسي وته وای هغه د 1922 کاله پورې د 1915 کاله پورې چې کم ملازمین دي په پاکستان کې ناغت من نن غدټډوي هغه ټیټ سټیشن ستنه شي کولې به چې رسوله 1922 پورې هغه غدټډي غاټ سټیشن کولې شي د شیو نظام یې منګه پرې خدو چې ستا شو د ملک داخله قوم پدین نظام دا منګه کم خلک پرې خړي هم پدین نظام به کار کوي چې منګه تسويو اغزینا یعنی د مغربنه ناغه به من یو داسه مونته پرې خوړو دومی مونته بریټش رائډ پورش پرې خودل موجوده چې زمون کمه ارمی د د دي نظام مونته پرې خوړو د دي ټریننګ نظام مونته پرې خوړو د پروسيجرې مونته پرې خودل د دي غارس نظام مونته پرې خوړو وسم په پاکستان کې موجود دي او درېمه مونته بریټش رائډ جوډيشري uh, پرې خوړه یعنی عدالتونه د عدالتونو چې کوم نظام د دغه نظام مونته بدلته پرې خوښتو او د اغزینا او تګیر ډایرکشن زور کوي وسم دا زمون جوډيشري چې کوم د التدي ابو نورستا سو غوره چکم د د عمران خان خراب کم جج پیسه دا ورکړې ووس دغه ته تل کنه لندن ته تل سنا مې دا هموین دی لا ورجس سیب سزا چې ورکړل دا له لندن کې چکم د ټریننګز اخري دغه بريټش راي جوډيشري منګته پرې خوته او یو چکم دا وس سلورم په لر چکم دا هغه میډیا دا هغه وس استابلیش ولا نو دا د دیو د شونې منګته پرې خوستل وسو شرط ز راځم چې کنه چې برتانیې د دې زن لړو بريسي روپاک و هندو او به پاکستان جدا شو نو هغه سې دلته مونږ ته پاتې شو او په هغه ټیم کې مسلم لیگ چې کم دی د قائد اعظم مسلمی چې کم دی هغه هغه ټیم کې ډیر کمزور او انتشار پکیو دا غې نه پیدا او چته شو لپاره ټیم کې لیاقت علی خان چې کم وزیر اعظم وو د پاکستان هغه شهید کړي شو او داغه په زبانې چې کم دا, دا خواجه نظیم الدین وزیر اعظم شو د 1950 نه تقریبا د 1953 پورې وزیر اعظم شو به چې کم دا هغه وزیر اعظم شو او گورنر جنرال چې خالی شو په غیبند غلام احمد سیبرل چا هغه یو بیروکری یعنی یو سرکاري غټ افسرو بيروکريټ او هغه پغه گورنر جنت شید باندې کې نست واغه غلام احمد هغه निजामुद्दीन هغه گورنمنٹ چکم د برطرف کو او غوې داړل کوټ او پیډل سر کوټ جج هغه وخت چکم جسټس منیر صاحب هغه یعنی د هغه پیصله د غلام احمد پیصله جائز و او د ضرورت و په پاکستان کې قائم شو او یعنی جمهوریت په دغه ټیم کې شکاست شو اوس چکم د د استابلیشمنت چکم د رقم ځان جوړ د چی شي تاوب څنګ په جن نمبر 1 د په نظر باندې نه راضی نه نه دی د په نظر راځي نخ کړی چې استابلیشمنت سبا لا ده چې مونږ ته دومره یلو دومره کار کوي په د استابلیشمنت چکم ده په دې کې سیاسي خلک راشي لکه څنګه بزتخه خبر نه څه ده خبر یو کوم په صادال پاجو کوم ګندړي جمهور خبر دي سیاسي خلک استابلیشمنت یعنی مونږ د دې غټ مشر چکم ده ګنو او زمونږ په نظر کې راځي نو هغه ارمی چی په بهشکه دغه شانت دم چې هغه غټ مشر چکم ده هغه ارمی چیپه. چې په کانسېډر کیږي چې کی خو په نظر نه راجو په ګراوند باندې کار کوي د څه سیاسی خلک هم یوځی شي او ځان سره یوځی کی راک زده بتاشته موجوده وي ما وځه عمران خان ګورمنټ چې ختم شو بلې خلک تلاند داسې اسټیبلشمنت داسې دا سیاسی خلک ځان سره مرګري کی او دا یو ګورمنټ لورکی د کټهریک انساب ګورمنټ لورکی د شې د مسلم لیگ ګورمنټ لور ورکړي د قاپلیک په شکل کې مختلف دا یو لمبا چوړه هیستوري او درې تل حقیقت دی به به چرته نشاله وو خوشاله پې پا پې قوم د سیاسی خلک چې کم دا یو پاټۍ د یو ملک په پا پا پاکستان پاکستان کی حکومت جوړی نو د سیاسي خرقداګوي سمرګري کې په دلی باندې الیکشن وګټي ګورمنټ راو دي چې کله ولګ ګورمنټ ختمي نو داخلك ته چکم د بی روس ته کی په دې کې ججزم اوسه مليوي ځکه ته داخو راي برټیش جوډیشری دا اغه ججزم پکې زیات دي دا, دا کې ملکي او غیر ملکی دغه چکم د اسټابليشمنټ دونه ان وري د خپل ملکی اسټابليشمنټ سم په دیو د بار اسټابليشمنټ سم په دی حقیقت خدای له چې مپ دیو دي د ملک یو مپ دیو مقصد لغید پارک کارت د لن کنه نو به به د قسم چې دون نو د ملک د مقصد لپاره هیڅ کار نه کوي او د خپل مقصدونه یعنی د خپل استابلیشمنت خپل د بارني خپل خ دې سرمایه‌دار خرج کم د خپل سرمایې محدود کولو لپاره د سر محفوظ کولو لپاره د سیر مرګرشی کارخانه د مرګرشی د میډیا خلق مرګرشی انټرنیشنل دنیا مرګرشی او دا یو سیس جوړ شي چې په نظر نه راځي خو د یو غټ رودی خو به چې کم د دا دې خصوصیات تاسو ته مو ویل چې خصوصیات دې د په نظر نارضي دوی اند د 65 ډیري دې را پیسې او پیسې باندې کار کوي یعنی کوم ځکه چې د دې ګورې د پښتنو مطاریکدات جن د کانسپټ دی چې د دې پیسې چټک کوي دوی د چې پیسې ورکې نو دوی ار سکی د دې ګورې استابلیشمنټ چې کوم ځکه یو کار کول کا غواړي نو پیسے پیسے دا د دې پیسې استعمالي پیسې ورکې دا تاسو ګورې کله چې د اپوزیشن ادم اعتماد پېښ کړي نو دوی دا خلک استابلیشمنټ ترې شوغږي دا کې پیسې چې کوم د پدوي باندې ډیستریبیوټ کوي د پیسې لالچ ولور کی, دا کی دا او دا خلک کوم دا هغه شانتواري او ګورمنټ چینج یو خپل مقصد چې سم مقصد دی هغه بیره خبره ده خا اثر رسوخ چل کوي یعنی دا استابلیشمنت دا چل کوي چې کوم علاقه کې اچھا اثر سوخي کنه هغه خلک ځان سمرګري کی یا ګور چې پاکستانی عوام چا سمرګرته کې هغه ته ځان اورنځي دي چې مثال کې تور زبې یا مثال در کما ښه خبره نه ده او خدای یو حقیقت دی عمران خان چې پیجا دوی ته پټولګر استابلیشمنت چې دا عوام کې مقبول دي نو خاطه اورنځي شو دا به کارسي خاطه اورنځي شي و سمرګري ستېمه پوري چا خپل مقصد ته پوره کی بيداغه کمزورې نشاتري و هغه قر او ګرځي دا ختم کې به بل روري یعنی کم ګر چراشي استابليشمنت مو سمرګري د استابليشمنت خپل مقصد د ملکی استابليشمنت نو یعنی داسه چروشي سياسي خلک مو سمرګري خه جديزه مو سمرګري سرمایدار کارخانه دار د ميډيا والا خه داسه رسوخ والا خلک دغه کوي يا په یو الاقه کې مثلا مخکي په دير دير نواب او د سوات نواب دغه شن خلک چکم د ځان سمرګري کی يا یو الاقي بدماشه غد ځان سمرګري کی چا سر سوخ لري خه دوی داغي په علاوه چکم د ټوفک په زور باندې ګوري چې یو ځکه اواد نه د به وي په پک په زور باندې هغه د باوی هغه مرکی بل صدقه وسو کی خد دین علاوه بلیک میډینګ کوي د چاچي ګورمنټي دا غوي کمزورې نه دی معلومه کی د ډیرو مړنه نه کارد چې دا غوي کمزورې نه معلومه کی او هغه کمزورې نه ځان وساتي کی یو سیاسي سړی دی یو وزیر اعظم دی یو بلد دی بلد دی دا ویډیو دا چې و کی غلطی ویډیو غانی و کی مختلفه هغه په نو ورو سیزنو کې انوال کې په نو کرپشن کې انوال کې د کرپشن ویډیو غانی د ریکارډ ځان وساتي نو کسبا د اسټیبلشمنت نه مني نو دی وته هغه سیزن مخه تا کی هموسه زما د ټولو خبرو نه مقصد دا دی چ دا استیبلشمنت وری دومره برنامه نام دی د زکه برنامه نام دی چې لیډرشپ سکه دا یاد ساته د من لیډر لیډر خدل تشتنه په پاکستان په پښتنې دنیا کې نشته د لیډر کار سي د لیډر کار یو جوړ جامي یو جوړه س پلی نورې اسم نه او یو پلان ورسي یو مقصد ورسي هغه مقصد پلان بیروکراسي ته ورکې او په بیروکراسي امپلیمنٹ کې او ګوري چې دا استیبلشمنت کم منسوبي دی هغه ناکامه کې ځکه چې لیډر شپ یو خو ویژن لري کنه یو خو ویژن دی نو دلته مقصد دادې چې کله چې د ملک د مقصد د پارکار کې د دل لیدلتا نو به به 62 کو خدلته د ملک د مقصد د پاره نکېږي سیاسي خلک راځي خپل مقصد چکم دي د خپل مقصد د پاره کار کوي بی راکريشي چکم دا غو د خپل مقصد د پاره کار کوي سرمایدار خلک د خپل مقصد د پاره ورکي جاگیردار د خپل د پاره کار کوي د خپل خپل مقصد د پاره چکم کار کوي د ټوله غونډشي د ته به استابلیشمنټ وي او دا یو ډیر منظم طریقه باندې چې دا غي نديد شکل دی په نظر نه دی خو د مشره کنسېډر کیږي چې ارمی چیب دي او, او دا نور خلک وسمرګري او دا سره کوي مثلا کارخانه دار وسمرګریدي ستوک مختمه ګرانې نه راودي سرمایدار وسمرګریدي ستا شارتې په ملک د پیسو راودي بدمعشان وسمرګریدي مثلا الټروریزم د شرګوردي جوړکی مختلف عربي او د دې د پاره دیش پاورسکینی او پلننګ کوي زيني صورت کې دام وي دي کیږي چې استابلیشمنت څنګه د ملک مقصد کې دی شي بهشکه که د ملک مقصد کې دی نو به بم کار ټیکوي کار دغه خراب دي د ملک اغه مقصد نکېږي دلته به الدا کار کوي چې یو پلوټیکل جمهوریت صحیح نظامی صحیح لیډرشپ صحیح ویژن سېخ استاب پلین ورسې چې زمونږ ناو پاکستان سکه قسمه پاکستان پکړه دې به निजामه تعلیم څنګه دې به د د مسجد سره निजामي دې به له منیجمنت سره निजामي د کارخانه به سره निजामي د سپیټال به سره निजामي د روډ به سره निजामي د ټولشن چین به سره निजामي امن کمیټه دې زم خپل مقصد نه د ملک مقصد به ګینه دغه شانته به استابلیشمنت چې زموږ په سیاسي خلقو باندې نظم پاوامه باندې به یعنی بلاتری امون به یعنی مونته به د خپل ملک یو ایمرجنسی ملکاري دلته بار وخت دغه شانته ایمرجنسی عموم په پرټنشن کې بيمارۍ نه بزيتی ستريس بزيتی یعنی बेरोजगारي بزيتی جنگ جګړې بزيتی خړا پک دي وکي چې په دې خبرو باندې دی الله پکماله او ټول خلق له دوی او دامل کول توفيق ورکړي امين تنکيو